د زابل د شارصفا ولسوالۍ مربوطاتو کې ډېرې وخت د کندهار سپر درې کې دشپنیو عملیات کوي چې د سیمې د خلکو له غبرګون سره مخ کیږي. چې نن هم د دې ولسوالۍ اوسیدونکو د اعتراض په ډول د ولایت مقام مخته راټول شوي او د سپر درې ځانګړې قطعې د دشپنیو عملیاتو د بندېدو غوښتنه کوي. د دوی په خبره چې په یادو دشپنیو عملیاتو کې زیاتره مهال ملکي وګړو ته مالي او ځاني زیانونه اوړي او نور یې زغم نه لري. طالب خود هغه کار دی خامو خبا هغه دغه بودی دبا ونی منګر مرچ پر کور ناشته یو اثبات نه لري او په کوټ کې شزی را باندې جاړي پردی ملک قبلو بار قبلو ورکه قبلو بی عزت نه قبلو شپه ورځ خواري کار او خدای عزت مقصد دی عزت مونې پکشي کې به خې د پلار د نکد جد وطن مشپریدو نور در دې تیرو نیز غملای سو مش د دې د موسسات په هیڅ ډول نه موږ غواړو نه موږ بنو او نه موږ ته د منلو وړ دي دا غسې به یې غواړي نه غواړي. په ورته مهال د زابل والي رحمت الله ارمل وايي د شارصفا ولسوالۍ د جلدک د سیمې خلکو سره د یادې ستونزې د حل په مخ ولایت مقام کې ولیدل او د هغوی ستونزې له مرکزي چارواکو د کندهار ولایت د ځانګړي قطعې له مسؤلینو سره شریکه کړي او نږدې وخت کې به د موضوع د څېړلو په مخ سیمې ته ګډ پلاوی راسي او له نږدې به یا د موضوع وڅېړل شي. د ورځې په جریان کې هم یا د موضوع د کندهار د مسولینو او همدارنګه په مرکز کې د مسولینو پر ورسول هغوی وعده وکړل چې یو مسلایت پلاوی بلیږي هغه قطعه څخه چې دوی شکایت کړو دي د هغو کومه خاصه ځانګړې نمایندګي په زابل کې موجوده نه و چې موږ موضوع د لیور تر نږدې کړی وای. مجبور وو چې مسایل د دوی تر کومندانۍ تر مرکزي کومندانۍ پورې او همدارنګه د کندهار د مسولینو او تر کابل تر مسولینو پر ورسو. زه هیله لرم چې د حیات پر اتک سره به یا د موضوع غاصلی اړه چې دل کیږي چې څنګه چیرې ده او څه رقم ده. دا په داسې حال کې د چډېرې وخت د زابل په مربوطاتو کې کندهار کې د میشت سپر درې کې تیل خواش پنیا عملیات کیږي چې د سیمې د چارواکو په خبره دا عملیات دوی له همغږي پرته تر سره کیږي. اسامه محمد قلمیار، شرق رادیو تلویزیون، زابل.